په کابل کې میش د افغانستان له بیلابیلو سیمو بې کوره شوي خلک د مرستو په انتظار دي. دوی په داسې حال کې د امنیت او کار روزګار مواقع غواړي چې د طالبانو په واکمنۍ کې د هېواد د راتلونکي په اړه د غیر یقیني صورتحال سره مخامخ دي. دا کډوال وایي جنګونو ډېر وځپل، نور دې ورته د آرام ژوند کولو موقع برابر کړل شي. امن غواړو، موږ بې کوره شوي یو. زامنو مې په کندوز کې د پیزار جوړولو په کارخانه کې کار کوو، خو هغه په جنګ کې وسوځېده. نو اوس دوی بېروزګاره شوي دي او موږ د خوراک څښاک لپاره هیڅ وسیله نه لرو. دا په داسې حال کې ده چې سږ کال د اګست په 15مه د طالبانو لخوا د کابل تر نیولو وروسته په زرګونو خلکو د افغانستان نه د وتلو هڅې پیل کړي دي. ما روزګار درلوده، خو له افغانستان د بهر تللو لپاره مې خپل ځمکه او کور خرڅ کړ. ایران تر تګ لپاره نیمروز ولایت ته لاړم، خو له هېواد په وتلو کې بریالی نه شوم. په عین حال کې د یوې نړیوالې خیریه ادارې کارکوونکي وایي د دغو کډوالو سره یې روغتیایي مرستې دوام لري. روزمره دلته راځي، موږ سره ډاکټر صاحبان دي، قابله ده، نرسان دي، هغوی هم دلته روزمره راځي او دوی تداوي کېږي دلته. هغوی ته د هرې ناروغۍ لپاره دوا ورکول کېږي. مثلا اکثره ماشومان اسهالات لري، سینه بغلي، ستونی درد لري، سترګو درد، بعضې جلدي امراض لري. د ټولو لپاره دلته ډاکټر صاحبان شته او د معنی په اساس هغوی ته دوا ورکوي او تداوي کېږي. د ملګرو ملتونو د شمېرو ترمخه په افغانستان کې د طالبانو تر واکمنۍ وړاندې هم د دې هېواد قواو شانیمایي وګړو بشري مرستو ته اړتیا درلوده، او اندېښنه ده چې اوس د دغو خلکو شمېر نور هم زیات شي. دا مهال له 15 لکو زیات افغانان په هېواد دننه د بې کورۍ ژوند کوي. د ملګرو ملتونو مشر انتونیو ګوتریش په جنیوا کې د افغانستان لپاره د مرستو په لړ کې نړیوال کانفرنس ته وویل د طالبانو د واکمنېدو وروسته په دغه هېواد کې د غربت او لوږې شرا نوره سیوا شوې او وګړي یې تر بل وخت ډېرو مرستو ته اړتیا لري. په دې کانفرنس کې نړیوالو له افغانانو سره د 1 ارب ډالرو نه د زیاتو مرستو ژمنه وکړه. د طالبانو حکومت په دې حقله د نړیوالو مننه کړې او ویلي دي چې په هېواد کې د امنیت تر څنګ خلکو ته د کار روزګار مواقع ورکولو لپاره هم هڅې کوي.